بسم الله الرحمن الرحيم. راجو باوربوينت صحيح شو؟ طب قرنو رزم تقريبا دا كلوز دا شان ويلو صحيح؟ راجو نن انفو بانه کار کرو رزم يو فائل خلاصه من ريسن كي تيار ماسر فائل نشده فرس لنكشن مواقف سلام خلاص دا مواقف سلام فایل کی گورا انفو کی اول پراپرٹیز دا ہم جارا کواڑا دا فایل پر بارا کسی معلومات ہو لیگی ریزن مگا معلومات لیگی رشو بعض معلومات خو اخبال رازی سو وقت رازی چکل مگا یو فایل سیف کو دا فایل سایس سمرا دش پیتو کی بیدی سو سلائیڈو نا ایدام بل رزم ویلو زمان خیل داشین نن با دی بانے کار کو زمان خیل بود دلتا گورا پروٹیکٹ پریزنٹیشن کی دی پریزنٹیشن ما تاس طویلو گورا کھا چی دا ورڈ فایل تسوی Excel file to survey, workbook, or PowerPoint to survey. Full day of Ishtibada, Zenopigum, Shaza Ishtibai Mokuma, Osafa Lagalati Kreda. Excel file to Matas to Lichiway, or book we can. Mother the Dichil Kredi, Dower book the bill could say, who say credit. They Q Kamiyoki, protect documentary color. Push Bahavane. نو پیغام چا په کوم ورژن کې په ځای دي چې ټولې کې مثلا پروټیکټ ورکبوک ال دې کې پروټیکټ ډاکومنټ لیکل او شي په خبر باندې دا اوس غوډه اوس صحیح شوی دلته دلته نشته دی ګوره ها دلته دی انسپیکټ ډاکومنټ او شي په خبر باندې نو دا اصلا پاورپوینټ کې لاړ شل ته پاورپوینټ کې مدخ شي دي کې دې شي دا دې ته عمومی فایل ڈاکومنٹ دی ویل دی بیا صحیح نه خوش ما د سپیکر کول کښې ربی خو ایکسل فایل د ڈاکومنٹ وی خدا خو بیخي نشان دی خوش به خبر باندې په صورت ا صحیح دی بس نو سکو دې کې موږ سره اول کمانډ شری مرکز فائنل دی تا یو پریزنټیشن جوړ کو مواد د سر پرات دی اوس زغواړم دا فایل سکم دې کې نور زما کار ختم شنور کار نه کوم نو ته غواړې چې دې کې نور کار نه کوې نو دا باید څه شی کې مرکز فائنل ته بدل کړي مرکز فائنل په دې معنی چې دا فایل زما فائنل شو نور زه دې کې لیکل نه کوم خبره خلاصه شوه نو ته چې کله هغه کمانډ باندې کلک کړي دا ریډ اونلي کېږي ریډ اونلي په دې معنی صرف ویل شي کار پکې نه شي کولی نو څنګه کېږي راځه فایل ته فایل ته چې راغلی پروټیکټ ډاکومنټ ته مرکز فائنل باندې کلک چې په دې کلک کړي یس اوکے به کلک کړي اوکے چې کلک کړو نو اوس زموږ فایل څه کېږي ریڈ اونلی کیږي لیکل وکل هیڅ څه نشي کولای په کې کار کې هیڅ څه کار وکي نو کوار چې بیرته لیکل وکي کله د کار پیدا شو ول ته کمانډ په نوم نشي شي ایډیټ اني وی زه غواړم پر شو د کار کومه صحیح شو بلی چې لیکل کلک وکړو بیرته نارمل حالت راغی لیکل کول غواړي سی اضافه کې سلایډ کمه دې هر څه پکې کولای خوش په خبر باندې مرکز فائنل کار دا دی چې زمونږ فایل چی کوي فائنل کوي ریډ اونلی کې چې په هغه کې مونږ بیا تغیرات نو شو راوستل انکرپټ ود پاسورډ مونږ یو شی یاد وته مونږ کولای شو خپل فایل ته هم د سیو نه هم د سیو اس نشي وته ورکو پاسورډ ورکو هغه هم یاد وته لیدې هم دې جن کولای شو خو اوس دې لپاره چې پاورپوینټ نو وې دا سیو سیو اس نه پاسورډ څنګه ورکو کې دې باندې مکارو بده هم یاد وته زسه کومه راغلم فایل ته دا پریزنټیشن نو کلوز کو کنټرول ان نو پریزنټیشن مو واغستو صحیح شو اول کې متولې کې وات اس کمپیوټر دا متولې کو سب ټایټل مې دوه سره ډیلیټ مې کړی کې چې نه لیکم بل سلایډ مو واغستو دې کې متولې کې وات اس کمپیوټر صحیح شو او دلته مې راغلم دوه معلومات مې کړی کو دا شو او بیا نن بل سلایډ مو واغستو بلانک سلایډ دې کې متولې کې مثلا پارټس اف کمپیوټر صحیح شو parts of computer دل طرح مونږ کې یو چې موږ سره هارډویر شو بل سافټویر شو کې او فریم ویر چې هغه نه لیکو کې دا یو بحث دار دی کمپیوټر صحیح شو دی بحث باندې سم شوی بل ځل طرح نو بل سلایډ مو اخر دي نه دا غسی چې یو خطه ولیکم مثلا چې parts of computer parts of computer دې خطه مو لیکو چې شي هارډویر او دې بل خطه مو لیکو چې شي سافټویر اګل زراغ نو موږ لیکي شي مساوي ار ان دي دوم لیکل نو ته کړو او دغه په تر هغه ته موږ لیکي شي مساوي ار ان دي دې ته موږ خسته کوم ډیزاین نو تور کړ هغه تر هغه ډیزاین ته ډیزاین نو ډیزاین ته واه سدا ډیزاین ته واه او
انیمیشن شین نو تور کوم اوس دا زغړم سیف کما او پاسورډ تور کول غواړم نو راځم فایل ته سیف ته چکل راغلی کوم چې سیف کې ډیسکټاپ سیف کوم الته یو فولډر جوړوم چا په نو فولډر جوړه دیس د مای ډیټا په نو مای افیس ډیټا په نو باندې صحیح شو او دې کې د خپل فایل څخه کوم سیف کوم چا په نو باندې هم دا نو باندې کمپیوټر لیکچر دین باندې سیف کوم که غواړې پاسورډ تور کې ټولس راځي جنرال آپشن تر راځي دلته راغلی چې شي پاسورډ کې دوه دفعې پاسورډ نه دوه قسم پاسورډ نه واړي یو پاسورډ اوپن کول لپاره یو پاسورډ ایڈیټینګ لپاره نو زه تم چې یو پاسورډ ته مور کې یو درې لته مور کې یو درې پاسورډ به جوړ شي اوس ته خبر نه نو بیا اوکی کلک کوچ اوکی کلک کړ ته بیا نو پاسورډ واړي سړو دفعې نه پاسورډ واړي ځکه هر دفعه لپاره اوپن لپاره دوه دفعې او موډیفای لپاره دوه دفعې نو ټول څنګه کې سړو دفعې بیا نو څه دا سیف کوم سیف شي کړ دا اوس زه کلوز کوم تو ور ډیسټاپ کې فایل لګل کومو فولډر ته کومو مای افیس ډیټا اگر ته دا پوه دی ماسه په خپل د خلاص کې ډبل کلیک کړه او پاسورډ نه واړی پاسورډ چې تور نه کې کا نه کې څو ور کار کې پاسورډ زموږ غلط دی خو د سیم کول شي دا خلاص کې پاسورډ تور کې او خلاص مې کو ک یو دغه پاسورډ تور کوم کله چې پاسورډ موږ فایل سیو کوو سلو دغه پاسورډ واړی او چې کله خلاصو نو اوس کچیر یو دفعه پاسورډ ورکوم ګوره اول پاسورډ زمونږ چیش ته پاره د اوپن د پاره نو ګور فایل خلاصول شم ګوره ریډ اونلی تغیرات پکې نشم راوستلای خو که دویم پاسورډ ورکوم به ایډیټ هم کولای شم موډیفای کولای شم دغه صحیح شو انټر کلیک کړم ګوره اوس پکې ایډیټ هم کولای شم اوس به خبر باندې دا لري لپاره استعمالي کواړه به ته پاسورډ ختم کړی دینه نو بیا موږ چیرته ځو سیوست چې کله راغلی دلته راځه نوم اما غنوم دغه کې به تغیرات نه راوړي ټول سره شل جنرال آپشن ته دا پاسورډ ته ختم کړه دا ختم کړه دا ختم کړه یا غواړ پاسورډ چینج کړي هغه پاسورډ بل کسي ذکر دی صحیح شو مخکې یو درې او زوست چې کوم اسد لیکم وته بیا راغلم ته ومني کا اسد اوکي مګر کې بیا اسد لیکو بیا اسد لیکو اوکي او سیو مې کړم اوس دا اوس غواړم یس مو ته وایې دا چې کلیس ته وایې دا مې کلوز کوز دی باندې ډبل کلیک کوم سر کلاسیک مګم یو درې باندې نه کلاسیک ودا غلط دی چی څه باندې کلاسیک پاسورډ باندې کلاسیک اسد اسد پاسورډ موږ څه شو فایل خلاص کبي خي ختمول غواړي بیا سي بس راځي بیا ټول سره راځي جنرال آپشن تر راځي دا هم پات کې تر نور دا هم ته پات کې او بیا ورته سیو وي اوکي بیا و سیو ته وي یس یس رکل کدا کلوز کا اوس خلاصو پاسورډ ماسورډ نظر چې غواړي دا فولډر هایډ کړه خو موږ تاسو ویلو کنه دا فولډر څنګه هایډ کولای شي دي نه انور پروګرام کې وایي خو دې کې باندې ویل صحیح شو ډیسکټاپ کې فولډر پروت دی چې څو غو نه ګوري نو څنګه کې راځي سیم ډی ته رن تر راځي رن کلیک سیم ډی سیم ډی شنو لیکو دلته زه اوس چې ته ما سی ډرایو کې یوزر کې اډمنستریټر کې وړم دیس تر شم دیس تر سوي ډیسکټاپ وایي نو زه څو ته ما سی ډی معنی چینج ډایریکټری زما ځای بدل کا چې تر بدل کوي سم ډیسکټاپ ته ما وایي سم سی ډی ډیسکټاپ چینج ډایریکټری ټو ډیسکټاپ زما ځای بدل کا ډیسکټاپ ته اوس چې راغلم ډیسکټاپ کې راغلم نو زه څه کوم دا فولډر هایډ کول غواړم دا فولډر دوم چې دی مای افیس ډیټا ورنتا یو کار چې بیا دا ونوږي شي سپیس مې استعمال شي سپیس به جنجال جوړې ده اوس به خبرم مای افیس ډیټا په نوم فولډر دی نو څه کوم ټیم اټرایب سپیس چی شي فولډر د چی په نوم فولډر دی مای افیس ډیټا په نوم باندې زما چې دی فولډر دی په وړو حروف او غټو حروف فرق نه کوي څه کوم ټیم مثبت مال اچ مثبت اچ مثبت ار مثبت اے مثبت اس ہم ہائٹ کا ہم ریڈ اونلی کا ہم آرشیو کا ہم شی کا سسٹم کا بدل کا انٹر کلک کا ڈسٹاپ کی زمانہ فولڈر سے لڑ کوٹ سنگیت اور بھی تیرا وڑے چیشے کے اٹرن تے چلاڑ سے دیتا اندر مائی آفس ڈیٹا اپن فولڈر چے دے منفی اچ منفی اے منفی ار منفی اس ک اے او اچ او داشین گڑبڑ شی فرق مگی یو مخکی رے شروع سن انٹر کلک کا پیدا شو پیدا نشو دا حالت کی استعمال چ مثلا ستا فائل کلا ڈیجیٹ مهم سی پوش خبر باندې او کو غواړی به خیر باندې چلو اچ سو اخلاص نه کی متا استقبال روز ویلو کنه نو دا ایکسټنشن شی دی ایکسټنشن پی پی ٹی دی دا ایکسټنشن دا چې بدلوم ای وی آی ته بدلوم انٹر کلک کړو سو به خنیش خلاص ولې سو خپل د ټکنیک شته راغلی دا په درسې منو خدا اوس نو خطبه پیږي کنه ټول خلک د پروفیسور نه دي چې دا پیږي چا چې یاد نو هغه نظام یې سشته وي نو هغه هم څه بلانه د شیاغه د شپې کې دا د یو نوم یو فولډر دلته یو رقم کولی شي فولډر اپشن دلته چې هغه وکی
دا خو فایل نوم خدا ته معلوم دی، فولډر نوم خدا ته معلوم دی. فایل نوم نه کیږي اوس هغه پیدا کول شي څنګه هارد فولډر نه جوړوي دی چې نه کیږي. دا څنګه نه کیږي ګورخه دی چې نه کیږي چې مثلا زه تر شم ګورخه په دې باندې کلیک کوم شو هایډن فایل په دې باندې خلاصي نه ګور دا خو زه هایډ کوم اوس خو یو راغ کوم ګورخه دا مې څوک اوس خو شته کنه رن ته لاړم سیم دي ته دا بیس څه کوم اټرپ نو کولې مای افیس ډیټا صحیح شو مثبت اچ مثبت اس دا مثبت آر چې دوری کو بیا راځي فولډر اپشن شو هایډ ان فایل ځکه موږ صرف اوس هایډ کړی دی او پورته ولیکو چې مثبت اس بیا سیستم ته بدلېږي بیا په هغه باندې راځي ولیکو یو ایم پرې خو مثبت اے فرق نه کوي مای افیس ډیټا صحیح لیکلی کنه ऑफिस डेटा एंटर क्लिक कर नगल से निकले उसमें गदल तो नष्ट करना था मुकम जी के सुदी जी के सुगो रखा स्टाफ के होना से करना सीडी डेस्कटॉप डेस्कटॉप पे चला छो ए ना बदल तो रखा उस लिए कम तंचे अटरप का चीश अटरप का माय ऑफिस डेटा अटरप का माता सरक मटर का मुसबत एच सही शो हाइड का मुसबत ए का मुसबत आर का मुसबत एस कोलिश यो अट्रिब्यूट होता है कि फर्क नहीं مطلب دا ټول اټریبیوټ دی اچ او اے او دا اټریبیوټ کا خصوصیت دی مثلا تنا یو اچ متور کول شي انټر کلک کا اوس ګور دا هاید شو او کچې نو فولډر اپشن تراش مریز ګوتو ام شي شو کار کوي خو دی باندې بیا کول شي هاید پروټیکټډ اپریټینګ سیستم فایل ځکه دی فولډر نه سیستم فایل جوړ شوی دی نو شری نه کلک لري کی او دا شو کما تا نو اس هغه دی خدا دا ګور دا نو ډیسټرب یو سیستم فایل دغه پیدا کړو کلار چې نو ډرایوونی کې ګور ارځ کې ماته نو سیستم فایل نو پیدا شو دا شو ګور دا نو فایل نو خو شي خبر باندې چې موږ هایډ کړی غټول به تم په دې کلک وکړ اپلای او اوکے به کلک کړو څه شو افغاني حالت لاړه اوس به تزه خپل حالت تر اوسه وړه اے مای افیس ډیټا صحیح شو منفی اس اچ منفی اے منفی اس منفی ار انټر کلک کر او خبره خلاص شو دا دې پدې خو یو خوش انشاء الله دا چې شو دا هغه سیو سیو چې موږ پاتې وکړ بلارم پاور پوینټ پاور پوینټ وایس هغه خپل سلایډ خلاصو ما کمپیوټر لیکچر کوم غنچلې ها دا وګور نه خلاصې ځکه دغه موږ چې جوړ کړې ای وی آی جوړ کړې زم به تا اپشن تا دې سلاړم جی جی کیش هغه وان ایکستنشن باندې کلک کوم شو ایکستنشن دا وګور اپلای کلک کړم دا ایکستنشن چې کوم چینج کوم به چیشتا دا پاور پوینټ ایکستنشن چې پی پی ٹی ایکس انټر کلک کړم پاور پوینټ صحیح شو وزم به ترن ترن تلاړم پاور پوینټ خلاص کړ او لاند فایل د خپل فایل ریسنت کې زموږ فایل پروت خلاصي خیر دې ډایرک به خلاص کړ خبر نشته دا به کلیک پیو کړ چې شو څه خلاص شو نو اوس دې کې ګوره ښا دا هم ویل چې دا د څه کار کوي اوس پاسورډ نه لري کار پاسورډ موږ سیو نمبر کول شو سیو نمبر کول شو ډیز نمبر کول شو انکرپټ پاسورډ دا پاسورډ څه کوي یو د پاسورډ غواړي او دا صرف د اوپن پاسورډ دی چې دې کې هم ته ایډیټینګ کول شي هم اوپن کول شي پاسورډ چې تور کې اثر اوکے اثر پاسورډ واس دو دفعه پاسورډ غواړي چې کله خلاصې یو دفعه سلو دفعه پاسورډ چې وخت کله چې خلاصې دو دفعه نو زه ما سیو کو چې سیو مې کو کلوز کو مې کلوز مې کو ورته چې خلاصو مانا پاسورډ غواړي البته یو دفعه پاسورډ غواړي پاسورډ مخالفت تور څنګه زرا موږ ته بیا په دې کلیک کو پاسورډ شو اس فلاش صحیح شو که غواړی پاسورډ ختم کی به ترازی چې تا فایل دلته چرار لګلې به تکلیف کا پاسورډ ډال پرو دی باقی کا او سیو ته وای به کلوز کا به چې خلاصې پاسورډ شته نشته نه پاسو خبره خلاص شو دغه نه لاندې بل مون سره دی ورونه دا ریسټریکټ پرمیشن بای پیپل چې دی او دا ډیجیټل اډیشنل سیګنیچر دا خاص نه استعمالېږي فعلا دلته خو بیا هم څه کار کوي مثلا بعضی نور یوزر یې ستا د کمپیوټر ته داخلي البته هغه یوزر چې کریډینشل موږ جوړ کړی دلته یو یوزر مثلا په نوم د سید رحمان دی بل په نوم د ګل رحمان دی ګل رحمان ته اجازه ورکړي چې د فایل کې تغیرات راوړي او سید رحمان ته اجازه نه ورکړي
دغه شان په موږ د استعمالو دا ول چې دی کدی باندې موږ کلیک کړي ان رسټریک په دې معنی چې هر څوک کولی شي کې تغیرات راوړي هر یوزر کولی شي تغیرات راوړي رسټریکټ په دې معنی چې نه بندیز لګي یو دی یو دی او منی چې کچې غواړي دا مثلا د یوزر معلوم کې دې پر به موږ منی استعمالو او خاص دلته دا شی اوس نه کې کار نه استعمالي ار ډیجیټل سیګنیچر غواړي یو سیګنیچر د جوړ فلن کوم دا ډیجیټل سیګنیچر سیستم دلته نه لرو بایومټریک سیستم دی ګوتو شین چې کلیک موبایل کې شته کنه چې دا فایل کلاسي یو سیستم کلاسي بازي پاسورډ دی کتري موبایل کې سمسنګ کې ګوتو چې کلیک کلاسي دا که یو سیګنیچر جوړې دلته خود دلته دا شین دی دلته چې کلیک کلیک تانه معلومات غواړي او ستا فایل چې کې ریډ اونلی جوړي ریډ اونلی طریقه کوم غوړې چې دی باندې دلته کار کوي صحیح شو دین لوستو موږ سره دی چیک فور ایشو ایشو یو مشکل ده کواله د خپل پریزنټیشن چیک کیږي دې کې څه مشکل نشته لای صحیح ده نو دې پرم دلته راځو ور ول لیکلی انسپیکټ ډاکومنټ واړه د خپل ډاکومنټ چیک کی ارزیابی کی څنګه ارزیابی کی مثلا دې کې ما یو سلایډ واغ سه هایټ میکه دا دوی رائټ کلیک هایټ متو ویل چې کله سه اف 5 کلیک کما اول سلایډ خي دویم سلایډ خي دریم سلایډ خي او ګور دا دویم دا سلایډ څه شو ګور واټس کمپیوټر شته نشته هغه هایټ دی کوم سلایډ چې موږ هایټ کړه پریزنټیشن موږ سلایډ شو کی نه خي اف 5 څه کوي اف 5 تاسو دا سلایډ شو خي ګور نو چې کله شو ته لاړ شم په دې کلیک کې او دا غدا سلایډ شو وي چې وی خي دا نو دې شارټ کې چې اف 5 دا نو زه اوس چې اوس راځم کمپیوټر ته وایم ته د څه لوک انسپیکټ کړم دا ډاکومنټ څنګه انسپیکټ کما زه ته دا ټول شان درې کوم ماته څه معلوم کا ته صرف ماته دا معلوم کا چې دې کې موږ سره چی شي شته کنيشته ډاکومنټ پراپرټیز سره کنيشته دی خبر پوه شو ډاکومنټ پراپرټیز خو دا معلومات موږ لیکلي کنه ګوره ډیټا د دې شي دی واټ از کمپیوټر باز نو یوزر نوم چې اتر نوم چې محمد اسلام سره دا معلومات کتل غواړي په دې چې کلک کلک انسپیکټ شوی The following document information was found. The malumat munga paida kum malumat document properties or other name dash tari. Khazo tum remove ka. Remove chikle ke sushda malumat. Us bhi inspect click ka. Bhi inspect click ke. Sorry, no document properties or personal information was found. Ich ya mishta bhi. Sir, to da ka kar dare. Arzi abhi ke ista inspect kiye. اغه نو رسته موږ سره بل چي چیک اکسسبيليټي موږ دې لپاره استعمالو چایا زمونږ دیغه کې خو به خلکو ته څه مشکل نه دي دی فایل په لوستلو کې یا څه کمزای خو موږ استعمال کړی نه صحیح شو دی باندې کله کله کې ماته سوي ډوپلیکیټ سلاید ټایټل وای تا دلته چې د سلاید استعمال کړی شي ټایټل دی ډوپلیکیټ پکې استعمال کړی صحیح شو کم کم دی پکې ورډس کمپیوټر پارټس اف کمپیوټر دا د سلاید د سړي چې دا ټایټل نه چي دی duplicate is ma khalwani la kada khabar title zain re da duplicate shakal ban istemal shoy re sahi da dal ta so gora da re ida da zama khala ga duplicate slide gori da him am des sam mushkil no rusi bage agam ta khay char da shesta mushkil lari bage gora dwayam slide aw slide salorum slide chiri da slide title chiri duplicate ka chiri sada da chalo kam chi what is dc to li kama no da mushkil bas shi ba اوس به تاسو دا څه کوم سیف کوم چې کلم سیف کو دا ډوپلیکیټ سلاید یو کم شو کنه شو کوم خو شي خبر باندې لکه اسی څه مشکل کو اوسی هغه مشکل مونږ ته شي کې خېچ ورو ده کوم مشکل یا مثلا زل تراغ لمه دیزی کې دا مې څه چلو کو دا غزي کې دا ټایټل مې پاک دا پاک مې خالي مې پری خو نو زه ورته چې څه چلو کومه ته انسپیکټر څه مشکل خو نه دلته لاندې راغلم انسپیکټ لیکه ما ته سوې مسنګ سلاید ټایټل سلایډ 1 کې ته چې کړی دا سلایډ ټایټل دنه دی لیکلای چې څه مشکل نه کنه نو دا شین بیا د موضوعات نه مخکې دا معلومات کیږي دا دې کار دی او دا چې زه کلیک کوم چې ولولې کوم مثلا ورس کمپیوټر دا ته وګورم اوکې شو ورس کمپیوټر نو اکسسبيليټي ایشو اور فاوند ماته وي صحیح ده پر صورت دا دې کمانډ کار چې ودا شو چې ماته استولې چې کمپیټیبلټی ته دا معلومات غواړي شو دا پریزنټیشن چې ما جوړ کړی دی دا ما سره کمپیوټر کور کې کمپیوټر دی هغه کې 2003 آفس دی کچېر دا سال تاسو هم خلاصيږي نه خلاصيږي کا کې کنه کې کار د سي حالت لپاره مثلا ته معلومات نه لري نه پويږي به مون کمپیوټر نه پوښتنه کو چې په دې کله کوم کمپیوټر ما ته سوي نو کمپیټیبلټی ایشو ور فون د سي کوم مشکل نه دی پیدا شوی مطلب کمپیټیبلټی مشکل چې دا فایل بل تکارونه کې کچېر مثلا زه نور ډیزاینر تور کوم او چا رقم موضوعي کنه مطلب دا سلایډ ته کول شي خپل لکه خلاص کی کزدل تراش مګوره
انیمیشن ته لاړ شم هغه د ټرانزیشن ده ما دا ټرانزیشن خوښ کړ فرض مثال زه څه چل مې وکړم دغه ټرانزیشن خوښ کړ دا دا مې خوښ کړ اپلای ټو آل مې ورته وویلې اوس ورته وایم چې اوس خو څه مشکل نشته دی ما ته څه وایي د ټرانزیشن افیکټ ویل بی ناټ ویویبل وین یوزینګ ان ارلی ورژن آف پاور پوینټ دغه هغه چې تا ورکړې ټرانزیشن 2003 کې کېدای شي کار ونه کړي وای هلته وی نه خېلې ده څکه 2003 خو موږ استعمال کړی دا شی نشته پکې نو پوه شوې کوم شی چې دا جوړ کړی ته پښتنه کې دا شی به هلته کار کوي که نه کوي کار معلومات درکې ده مخکې دا نه وګوره خو که زه یو بل واخلم مثلا کومه سي بل واخلم فرض مثال دا مې واغسته دا او بیا اپلای ټو کلیک کوم زه اوس وایم چې اوس وګوره ورو دی اول ته لاړم دا مې واغسته او اپلای ټو مې ته وویل ورته وایم چې اوس وګوره اوس خو داسې هغه نشته دی ګوره هغه مشکل حل شو دالته کار کوي استاد دا لکه څنګه یو کمپیوټر کې یو سلایډ جوړو دا اوس ما دلته آفس 2000 لس سټارټ کړی دی زما کور کې دلته ګور ما سره کومه فارمټ دی 2003 فارمټ آفس دی کمپیوټر او خو کچې د سدا به سم فلش کې دلته ګورم دا دلته زکتلې شو ام دا شکل دلته ما ته خې نه خې نو مخکې ما ته ویل چې ګوره مشکل دی دا نه خې ده او اوس ته سوي مشکل نشته دا کار کوي صحیح شو د دې کار د قشو بل دین لاندې ګور مو سره شي شي خنو چې نشته منیج ورژن منیج ورژن هغه وخت استعمالې ګور کله چې زه د پریزنټیشن جوړوم د باندې کار کوم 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 لس دقیقې وته لې او ما خپل پریزنټیشن نه سیو کړې اتوماتیک بار کلاړ شي دا کمپیوټر ځان سره ساتي کم چې کی ساتي دلته راځي د شراغلې منیج ورژن ته ریکاور ان سیو پریزنټیشن هغه پریزنټیشن چې موږ سیو کړی نه دی هغه ما ریکاور کړی ریکاور به دوباره خلاصول تل کیږي مې سره اوس ته پرې کلیک کړه ما ته وایي چې کوم حالت ته ونتو سره درته راشتانی سیو کړی او هغه برتر باندې تلې توش په خبر باندې کچېری وو سیل دنوم راځي هغه وکړه کې بیا وسو ته او پن کلاسیک استفاده ته کول شي دا اوس تاسو د نن ورځې درس سبا ته ولا خیر سره دینور باندې ان شاء الله.